bismillah rahman rahim assalam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh zim sa surur sa so malgare amad ahmad sawabi wa amad ahmad sawabi wa sab khidmat ki hazir de nan de clip of khasta shant mausam de pai ki tasri video share ko char cha pir chidi no ilaqa na shwi ja char cha pir tul ganam di chutali di aur khasta mausam de aur asman ki khasta shant wariya di ragali di aur dir dir baad chide ne nwar raute de کولې غونې مو سم د مایتا سره خپل یوټیوب چینل نه یو شارټ ویډیو شیر کوم او د امید کوم چې ستاسو باندې یاد خوښ شي او د یوټیوب چینل باندې تاسو زموږ یوټیوب چینل باندې تاسو ملایوي امال احمد ثوابی وال چینل چې زموږ یوټیوب چینل له او په دغه باندې زموږ د فیسبوک پیج هم دی راشي موږ سره اوسئ خسته شانتي ویډیوګان تاسو سره شیر کوم او امید لرم چې ستاسو زموږ ویډیوګان ډیر یاد خوښيږي راځي اوس موږ سره اوسئ کلی په مالیګر کې تاسو سره یو شارټ ویډیو شیر کوم او را سره موجود سي دي نو حسن بھائی دی راشد بھائی دی او یاسین مولانا صاحب دی دای سره د ملاقات کوم چې دی د کلی په مالیګر کې تاسو سویل غواړي نو راځي موږ سره اوسئ دای سره ملاقات کو تاسو راشد بھائی سویل غواړي هډې مینوال بلی ته سویل غواړي بس په شکر راوځي او د بازار شهید نمبر علاقہ دا دا دې ټایم کې چې نه کړی په مازیګر کې خسته شانت سټینګ او سره چې آسان بھائی داونه سره ان سره آسان بھائی دی راشد بھائی دی او یاسین مولانا صاحب دې سره لم ملاقات کوم آسان بھائی سویل غواړي ډیر ملګری به ګوري ته سویل غواړي دا ملګری به ټول ګوري ته سم میسج ورکړه چې مانه خلاصې کی سټ اپ ما په وای کړه د دې کلی په ماجی ګر کې اوه سټ اپ شان دی وای آسان بھائی راغلی رمو سره د کلی په ماجی ګر کې مونږ نن سره په پروګرام کې موجود کو او دنه په پکې مې سو خبرې اورو او یاسین مولانا صاحب لاوا در کوم چې تاسو وای Thank you.
خیبر پټی ته ورغله خیره دې کې شړشم دې خسته ګلونه لري ابا تاسو پر ویډیو کې شیر کوم راځي له وچته او کوشش وکوم چې ټوپ وما او یقین نه وګړا نشته ودا تاسو ما خامخ پي بسم الله کو کې کنه چې کی تاریخ تاسو ما خامخ او پټی نو پګان کوم یقین نه خو به راو پټی نو تاسو ودا وګان سره او علاقه تاسو ما خامخ ته شړشم دې خو خپل ګلونه لري نرخو من نبيتش الأخيرة وزيت أخذ داخل محكي أجي داو أستاذ مخامختي أخوة يسكولي شاي أنت نزاري تسخر بوكو دي ويدو يوتيوب چينلنا شير كري وميد لرم تي ويديو بستاذ وديا زيادة وخشيري وخشيري ان دايا ويديو لايك كي زمون چينل سبسكرايب كي او د بیل نشان وسره پرېس کې چې موږ راتلونکو ویلاګ دیو تاسو ته پټای ملاوي کی او زموږ د ویډیو غان تاسو کوم دنه واخلې تاسو لپاره دا سپیشل ویډیو غان ته جوړوم او امید لرم چې تاسو باندې ډیر خوښ شي نو تاسو ما خامخ تي د خپل شان ویډیو غانې او اوس خپل لور حماد احمد سوادي والو له اجازه تور کوي چې هر ځای خوشاله آباد سي په دواګان کې میا ساتي اجازه ترا کوي په لوی لمس فارم د الله فرمان